طلبای زوام د دغی دستار بنده تمام شرکای مجلس زمونږ د میډیا او د انتظامی مرګری زمونږ تاسو د دې پروګرام روحي روا صدر مجلس استاد العلماء ولی کامل سلطان الاولیاء متکلم اسلام جامع الکمالات والجمالات والصفات دا علم و هنر دا عرفان او دا فیضان یو مجموع البحار پیری طریقت رهبری شریعت محقق العصر شیخ الحدیث والقرآن استادی و مرشدی و استاد العلماء و استاد المفتیین مفتی ثانی خیبر پختونخوا جناب حضرت مولانا مفتی گوہر علی شاہ صاحب دامت فیوزہم دامت برکاتہم خلیفہ اجل مفتی اعظم پاکستان پیری طریقت شیخ الحدیث جناب مولانا محمد فرید صاحب رحمت اللہ علیہ رحمتا واسعا تاسو زما مخامخ ناستے زد و خبری کوم یو خبر دی خپل فضلا و مرګرو ته کوم زوم د مفتی صاحب د دغې قافلې یو ادنا طالب العلم او د دغې مکتب یو صغیر طفلم د حضرت مفتی صاحب د علمی فیوزات و برکاتنا یو سنس مستفیزم ز ابتدا کې چې حضرت مفتی صاحب سره شوم باوجود د دې چې ز فاضلم او چې طالب سبق وای او په کتاب سره نسبی نو هغه تزان ډیر نه بغیر روزگار ښکاری او نور سو کې اس په نظر ناراضی خو چې کلا د داسې سمندرونو سره د علم سړی کینی نو هغه کې د ټولو نه غټ صفت عاجزی پیدا شي ځکه هغه ځان کې کمی محسوسی د حضرت مفتی صاحب د دعی علومونه د استفاده د پاره مسلسل تقریبا 12 کالو نه مسلسل د 2007 نه والا تر نن ورځې پورې مسلسل د حضرت مفتی صاحب سره ز په علمی افادات او استفادو کې پرابطه ایم که زما له چرته فتوا راځي که زما د علاقې مسله راځي او داسې مسله راشي چې ما ته پی پوره علم امي د هغې باوجود هم زه ضرورت محسوسوم د حضرت مفتی صاحب نه د دغې خبرې د تصحیح دپاره درخواست کوم د خپلو ملګرو ته چې هسې به نه کینئ ما نه اوس هم مفتی صاحب تپوس وکړه زه تحدیث بن نعمت ویم او د ځان بړایم تاسو ته نه بیانوم خو د حضرت مفتی صاحب برکات تاسو ته خیم چې سخ کالی ما سره خپله درس کې بخاری شریف دی او د اوو کالو نه مشکات شریف په درس کې لرم او خپل هم د تخصص کلاس ما سره ای حضرت مفتی صاحب د دغې رابطې او د تعلق د برکته دسې کال نه راځي چې په هغې کې د 40,000 نواله تر 50,000 صفو پورې زه مطالعه نه کوم دا به ما مخکې نه کوله سبحان الله چو نه وي تیز به سبحان الله زه به آخره کې بیا یو پټي تقریر کوم دا خو صرف تاسو ته ویم دې ملګرو ته چې توجه پیدا شي دا زما دعوا ده چې په دې تمام اړنۍ کې داسې محقق سړی نشته زه په خپله په یو مسله باندې ښه تحقیق وکړم محدثین متکلمین فقها چې سمې خوښه یو ګورم یو څه نسه مکتبه مې هم ځان ته ټیک کړې ده خو بیا هم چې زه په نتیجه ورسم او بیا حضرت مفتی صاحب سره رابطه وکړم نو دا خپل د ګنټو او د شپو تحقیق راته داسې ښکاره شي لکه تا چې اړه مطالعه نه کړې شانور شاه کشمیری رحم الله د انوار الباری د بخاری شرح ده په دغې مقدمه کې لیکلي دي شانور شاه کشمیری رحم الله چې به کله بخاری تدریسو ما خپله په کې دا جمله پیدا کړې ده وی د هر چا علم په خپل ځای باندې خو که چا د شانور شاه کشمیری رحم الله نه بخاری وې نو خلک خو بخاری شریف په یو کال کې وایي صرف بخاری شریف به د شانور شاه نه په 12 کاله کې به یو بخاری شریف صرف وایي سبحان الله وایي مسلمانانو
نو تو سوچ کوا چی داسی علوم زمان پاکابیرو کی موجودو دشان ورشا کشمیری رحم والله علم چی پا بازار بتوی غوگونو کی بے مالی چی خودل چی سلویخ کالا کی مانا دار بازار چی غم نہیں ریگی شان ورشا کشمیری رحم والله پستیج ناستو دا علمی نو کات اسرار حکم و لطائفی بیانول یو فصیح و بلیغ انداز سرا دا وقت لوی شاعر شاعر مشرق مفکر پاکستان علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ پا دی سٹیج باندی موجودو دا دا علماء دیوبن دا شیخ الہند رحمت اللہ علیہ دا رشید احمد گنگوہی او دا حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ او لخلیل احمد سارن پوری رحم اللہ او دا سید طائفہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحم اللہ دا تربیت پدغ مکتب کے عزت مندو پیدا شوی شان ورشا کشمیری چنہ چا وہم و گمان کی بم دا خبر نراتلا عظیم شاعر شاعر مشرق مفکر پاکستان دل تپستیج باندے ناستو شان ورشا کشمیری تکلم کو فعلمیت روحانیت و فیضان دا وقت دا حالات و اندرونی و بیرونی دا اسلام خطرات و باندے حیران شورتا انگوش بدندان شورتا دا سٹیج نر کرسے نر آکوشو پس مکہ کی ناستو او دا زمکی نلار پا عام آوامو کی ناستو تقریر خاتمی نا پس گویا شوے وے کاش میری ماں نے بھی مجھے دیوبند میں داخل کرایا ہوتا دا دیوبند آغ بچیانونا الحمدللہ دا وقت ابن حجر دا وقت امام سخاوی دا وقت امام سیوتی محدث کبیر امام بخاری دفن او امیر المؤمنین فی الحدیث منگتا سبانی درب عظیم احتان آیتم من آیات اللہ موجود زمن ستاسو پشرک مرشد استاذ معلم الوحی عزت مند زمن اوستاسو احسان درب عظیم عزت مند مفکر اسلام مفتی اعظم پاکستان مفتی اعظم خیبر پختونخوا مفتی گوہر علی سے تشریف فرما دے او پا دی بانی دا اللہ منگ احسان او دا اللہ حمد و سنہ بیانو الحمدللہ وائے عزت مند وقت مختصر دے گینی ما با پدغم آئے ہار تاستا دیری خبری کرے وی ما تا دل اسمنٹو اجازت دے خوبیام حضرت مفتی سیب ہوئی چی خیر دے یو خبر بلکم یا واضح دانا دا چی صرف تاستے علمی میدان گرم کدا فضا ہو گو رے ما خو پا چار صدق کے ذریع رو جلسو لزما او پا خیبر پختنخوا کی اکثر و ازلو تزما دیری لوی لوی جلسی وی زما دا ختم نبوت دا شب قدر جلسا بلا رستی رشوی دا تاسو دا خلق اٹاٹا مارتا ہوا سمندر لیدلے دے سرنا پا نظر باندے راتل خوچ دا کم سٹیج نن پتنگی کی لگی دلے دے پا تمام خیبر پختنخوا کی پا دام رک کم عمرے کی پا دام رک کم وقت کی الحمدللہ دا سی روحانی و علمی ماحول چام ندے جوڑ کرے الحمدللہ ہوائے تیز الحمدللہ ہوائے او بلی آوازی دانا دا چی علمی میدان دے منگ سرم پخلکی دا دوی لاری پرتی دی دا زکو خوی اسو اس حلاوت جدانا میں شود لبم شاہد رسید بر لبے زیبن نسا لبم ناصر علی بنام علی آفتی فنا ورنا بزلفقار علی سر برید ام روحانی تخیم روحانی زدیر کمزور سرم دا حضرت مفتی صاحب سر دما سلسل قادریہ کی تعلق دے او زو عمری تلانم پا 2017 کی مفتی صاحب سرما دیر وقت رابطا پا دی حوالہ کولا میں حضرت ماتے چا تذکر راکے او بارحال نہیں راکو بیاد آگی نپس ماتے وی تک کمزے میں زو خوزخ پلا مدرسہ کناستیم بلکل مکتبہ کناستیم ویزی درالیم چراغی تشریفی روڑو ماتے بیعت راک خو زو پی پوئی نشو مائے چھے ما خو سب ورطاست زاری کولا او سمرا تھا دس یا جیبا گوندے کارو کہ زو حیران شو بارحال بیا چی دوی سماتے وی خوئی وی خو ما اسکار شروع کرلا او دغا وقت کی زما پورن دا عمری دا سفر الحمدللہ خود بندو بس برابر کر ما با پا موبائل بانی دوی سر رابطا کولا اخپل اسکار با میکول خو ما برا تواف دوران که دا نور اسکارو پا زیم دا اخپل وظیفہ کولا او الحمدللہ طول اسکار ما چی لسو شلو رزیوی دویشتو رزیوی پیندیشتو رزیوی ال تا پورکلل درود شریف مدینہ منورکی سی 40,000 مرتبہ دا قادری شریف درودوی نیوزلی او دیما
او ځان خوب کینما چې زه د بیت الله شریف طواف کوم او د طواف په دوران کې زما او د بیت الله شریف په منځ کې یو څوک ولاړ دی خو ما تلا په نظر ناراضي او د دې سینې نه زما د لاس بوزي بیت الله شریف ته د هغه طرف نه دی خو راضي او د لاس دی ګوتو سره سپین سپین کرخې دي د هغه سپین کرخې داسې په سپین شکل کې زما سینې او زما زړه ته راځي او بیا د بیت الله شریف په دې پردو باندې ورځي چې مې وکتل په نظر مې راغله حضرت مفتي صاحب مبارک ہو سبحان الله یو ځلې زه اسکارو نه پس اوده شوم په دې خوب کې مې شیخ الهند رحمت الله علیه ولیده شیخ الهند رحمت الله علیه ما ته په دې سینه باندې لاس کېښود دې خودو نه پس زما د حالات دومره ګډوډ شو لکه سړی چې بجلی ونیسي او د بجلی په حالت کې بیهوش شي نو ماستر کې پټ کړی او شیخ الهند رحمت الله علیه مې د نظر نه غائب شو بیا چې زما حالت کله خوش شو واپس مې نظر کولو که نو تیزه به سبحان الله وایي که خبره در باندې خو لګي چې سترګې مې ویښې کړې او مخامخ مې ولیدو نو حضرت مفتي صاحب مې مخې ته ولاړو ایک آگے کی خاصیت ایک ذکر کی خاصیت ایک خانہ بخانہ ہے ایک سینہ بسینہ ہے زفطری او طبعی خطیبی ماں خوزب اخپل ما چر تخپل بیان تخنی دی ویلے ما چی با بیانو کو سوچ پا میں پکو میں دا مایار نہ دے خوچی کلمی دا حضرت مفتی صاحب سر علمی اور روحانی تعلق پیدا شوے دے پر رب یقینو کا چی یو تقریر او بل بیان دا بل بیان نا خپل چی سوچ کو منو استغفار کوم چی خدای خدا چی پا کمزورے نیم پاتے شوے او بدلون پا کی مخصوصوں الحمدللہ او زا ناتخوانا من پا شورو کی دیر کلا خوزا بچا تا ناتخوانے را نتلم او او دا ناتخوانا سایبان ناسی زستا سمر گرے ما خودی سے مجمع کی نوے زان لزان لوے ما خدا با ما بسی خلا کے زبان اتلم ما وی دا ناتخوان چی مشہور سی بیادن ایلم پا دیشی خفا کی گئے ما دی ناتخوان نسی مولا نوزی نما وی زبا مولا کی گم بیا چی کل از خطیب سم نظر جمعیت علم اسلام دا سٹیج نا خطیب شوے ما دا یاد ساتے زدی پی کے کیس چیرمین و مفتی سیب دی کرم نز خطیب دا آغی نجور شیم 2012 نزما خطابت شروع شو خو سیاسی خبری خو تاستا پتر آخو جذباتی وی خو دسی مطمئن بخش نہیں نو بیا با میم خواهش دو چیر دا سیاسی خطابت او دا سی نور خطابتو نا دا زمالک دسی علمی ماحول تراشی زکا چی اس چه خطیب می اور سرا علمی می نو زمان سو مخیل دو سی خطیبانو دیر کمی دی خو الحمدللہ زمان آغا تمنا دا حضرت مفتی سیب دا برکت دا پورا شوا او چیزا چرتن لارشم تقریر تا او بیا می آغا خلقو غواری نو چی ما سر اکم مشران غوختی طول محترم دینا غنی نو زو مسلمانان و غنورم ولی ران وستل وستاسو خطابت آغا خطیبان اوم ده بیان ورسر عالمان اوم ده زور تویم بابا کی خپل سنشتا بابا ستا پا غڑو غرده دا داس علمی و روحانی آفتاب و محتاب سر مستنک که دل دا زمان ستاسو دا سالکین و تاریبین و خوش قسمتی دا چه دا تنگی و دا چار صدی پا خورا دا وقت انور شاہ دوخ گنگوہی دوخ شامی دوخ ابن حجر دوخ پیرانی پیر عبدالقادر جیلانی انشاءاللہ شرک باندی با دغ خان کا دا مدرسہ دا شخصیت انشاءاللہ پا دنیا با نخورو انشاءاللہ وے او آخری جملہ وے تقریر ختم ہوں شکریہ مہربانی آخری خبر کوم قدر منو چې د ډیر وخت نه د مدارسو علما خلاف بین الاقوامی او اندرونی چې کم حالات شروع دي تاسو مخې ته دي زره دې عظیم سټیج د دې عظیم کانفرنس او د دې لا تعداد او بشمار ګلانو چې په سر یې سپینې پګړې په مخې ښایسته ګیري د ځوانې په جوبن ګیري لکه څنګه چې دنور پسې دنور ګلونه اوړي
ستا مخور مخ پسی بلا مخناوڑی زما د ملک عزیز غریس حکمران چې پڑی رانی سپین سادر چول رے او ناری خوشنما خوش رنگری حقیقت مکمل لیٹرین دے دا دی زین پیغام ورکو که دا مدارس خلاف غلط قدم اچت که دا علماء خلاف گند زبان استعمال که زمان اکابر مسلمانانو دا قادیانیت مرزایت خلاف او دا سیکولرزم خلاف پا دین ارے دا انقلاب اعلانو که وادا با دی زین کی که لاس بدا شو چتوائے ناربو ہے چه اغا انقلاب تبا رنبے لبیک رنبے قدم دتنگی او دشب قدر دخور نو چتیگ انشاءاللہ رقت عینای شوقا ولطیب تظرفت عشقا فأتيت الى حبيبي.